السلام علیکم خما یو بل ویډیو هم جوړ کړه دا اپ کنټری کې ٹھیک شو دا زه اوس تاسو کتلې شي د دې د روډ سي دي د سمره کارپټډ دي ٹھیک شو بل گرینری دا سټریټ لایټس پدې کې ټول مکمل لګیدلې دي تاسو شاته هم کتلې شي دا تاسو ما غنور زین هم خو ده بهرحال دا د دې موټر وی د دې زنه تقریبا 15 منټه خو تاسو ته به زه چې د لس منټه یاد کړم دا بردی نه چې د دومره په فاصله کې وي ٹھیک دی دا تاسو کتلی شئ دا روډ تاسو وګورئ دې ځای کې دا شاته دی کې چې دی کورونه جوړ دي ٹھیک دی دا تاسو وګورئ دا د دې ایچ بلاک دی مکمل د دې تاسو ته روډ وګورئ او گرینری یا چې کوم دی په هر چوک باندې کوم بوټي ورکړی دي یا دواړو روډونو په طرف باندې دا تاسو وګورئ دا نختر پکې لګېدلی دي تاسو ته بخکاری د شروع نه د دې چې څومره هم مین گیټس دي او دغه شان دردې چې کوم دا مین روډونه دي دا تاسو وګورئ نو خواهشمن کسان دي په سکرین باندې به زموږ نمبر تاسو ته ښکارېږي او په ډسکرپشن کې موږ سره کانټیکټ کوئ د اپ کنټری حوالې سره یا اسلام آباد کې I-14 I-15 I-16 دا سوسایټي یعنی د دې حوالې سره تاسو چې دی نو د لمر مارکیټینګ سره رابطه کولی شئ الله پامان.